دې مظلوم او کړېدلي ملت د 20 کلن اشغال په ترڅ کې د جنایتکارانو او انسان خوړونکو څه له وحشته ډک او غیر انساني ظلمونه وزغمل. د دې خاورې هرې څنډې درد ولید، کړاو یې تېر کړ او قرباني یې ورکړه. بلده چې تر دغه لکه واړولم تر شهید ودرو د شکلکین ته داسې ودرولم، د شکلکین د کړکین ته داسې ودرولم، بس په ولاړو بلده لاس ما پر سر داسې کښېښوه، برای د شکایت کې خلطه درې کړه، برای مغزی د شکایت کې په ولاړو چاړه درته کشکش چاړه مې ولیدل، داسې چاړه ورسره بلای راکش کړه. زه پر ځان سره فکر وم سړی دا اوس څه درباندې کوي، واده په خوږه په دې نه پوهېدلم. خو خیر دی الله کړم دغسې واده زه به دغسې ولاړ یم، دې شا درته ولاړ دی، هلته شاته مې بر دغه هلک هم پروت دی، زما ورور شهید دی، نو په دغه وخت کې ساه ختلې ده، بالا خرابه شی نه کوي. دا حقیقت خبره ده. په دغو لاسو مې قسم ده چې ما غوښې راټولولې، وایي ابجي ته قبر ته به مړې کړم، په دغو لاسو مې راټولول. دونه لوی سانه نشته، د چا وېرېږي په ټولو باندې قیامت. اوس اعصابي تکلیفونه چې پیدا شي پیدا کېږي، دا یوه زموږ کلي کور کې راسه د په پیدا ټولو دغو جنجالونو دغو نه پیدا کېږي. ماهی سرطان که 24مش که به حساب جنتری ما و شما 24/4/1400 بود که اینجا تیارای اشغالگری امریکایی آمدن و بمباردمان کردند که در اثر این بمباردمانشون در حدود 20-22 نفر از هموطنان عزیز ما آنها جانای شیرین خود از دست دادن و تعدادی زخمی شدن. زموږ د کورنۍ ورور مې شهید څه دا مې وراره ده، دا دواړه شهیدان شوه، دا نور مې د کاکا زمن دي. دوی کله چې له کور نه واته نو دغه نور کلیوال هم چې دي دغه د لاندې ځای کې دغه وړاندې ځای کې شهیدان شول، دغه ځای ته ونه رسېد، ځای ته بمبار یې پرې وکړ، ډېر سخت بمبار. او دا د ما ورور وراره چې دي دا له کلي نه لږ لرې وه، دا په بل ځای کې شهیدان شوي دي. او دوی بیا سبا تر 10 بجو ورک وه، هغه نور خو وختي پیدا شول، تر 10 بجو د دوی جسدونه ورک وه، بیا هلته پیدا شول. د دې نیم سهار نه وه او دا په جیران د څو ورځو کې تقریبا موږ دغه د غولو جملې نه سوه تقریبا نو 7 تنه شهیدان موږ پیدا کړ. 2 تنه چې پیدا نه سو، یو دا و چې په مین الوزول چې محمد قاسم نومېده، هغه په مین الوزول د غالای محمد غوښې ټوټې موږ پیدا کړې، او ورور یې له دې نه وپېژانده چې هغه نسپورټ درلودی، هغه د پښې بنداژ ویل چې دا د ما د ورور په پښو کې دا بنداژونه و، بالکل همدغه د ما ورور ده. او د جملې څخه محمد نواب نومېده، د میرزا محمد زوی و، د هغه د کالۍ ټوټه پیدا شوه، او ورور یې په دې تسکین وکړ چې بالکل همدغه د ما د ورور د کالۍ رنګ و، همدغه ټوټه ده، شهید شوی. او وروسته له هغه نه همدغه 9 نفره پیدا کړه. بل اوان راځي دلته لګېږي، دلته لګېږي دا څه فامیلانو، مور مې وه، خور مې وه، وریندار مې وه، ورور مې و، خپله لور مې وه، ښځه مې وه، وریندار مې وه، وراره مې و. مازدیګر تقریبا 4 بجې ما ته یو نفر راغی، دروازه یې وټکوله، کار مې کوو، ویل راشي دغسې چل شي، وراره دی ولې موټرسایکل وهلی، لږ زخمي دی، هلته یې وړی شفاخانې ته. چې راووتلم بیرون چې یو رقم مخلوق ولاړ دی، موټر کې راجو کړو، هلته مې یو همشیره هم راسره وه، هغه هم خبره نه وه. راغللو چې کله کور ته راغلم، زه چې راننوتلم کور ته ننوتلم، یوه سیاسره زموږ په دغه کلي شا کې ولګېدله، سبایي لګېدلې وه، د ماښام د 8 بجو پورې موږ وخت نه درلوده، وس هم نه کېدله چې موږ ورغلي وی دغه شهید خپل راجع کړی وی. دغه ماشوم د دې مور په خېټه باندې سینه داسې ایښې ده، مور یې مړه پرته ده، او دغه ماشوم ورباندې سر ایښی چې ولا دا زما مور روده ده. دا ډېره د وحشت خبره ده. له ختیځه تر لویدیځه او له شماله تر سویله له اوښکو ډک ساه نیولي او دردونکي روایتونه لري. دلته د چا خور، د چا ورونه، د چا تر زمانو منډې راولي، کوم خلک چې له هغې چې راغلي وو هغه هم ټول شهیدان شول. دومره غمجن وم چې اوس مو په سترګو کې واقعتا ها اولاد ماست. خب بعضی از طرف خدا باشه مقرر بود، باعث ولمون یک تنها خودش ماندگی کلش شهید. کل یه چیزی که بودن زمین بیچاره شهید شدم، دختر کاکام جوان دختر بود شهید شد. از ما بسیار از سونه کاکام پاش قطع است، از خوراکای ما 2 پاش قطع است. انجینر به نظر من بسیار ناسنجاب است.
بیادرم دیدم که در کمبل تولدگیش توته است. نمقه توته است. نه روی است، نه دست است، نه پای است. ایران ماندم که ایره کجایش هم مسای کنم. روی شپت کردم و گریان کردم و پالیش بچه مامایم در کمبل تولدگی میهمان بود، ترکیه آمده بود. تیکه از دستان نیست، پایان نیست، بغلای روی تیکه سینا هم تو چی هر چرا بود اینا خورده. تیکه سیر سعی کردم. حجیجه رفتم داخل اولی در آمدم. داخل اولی بیادرم در آمدم که در اوجه دیدم. همی بیادرزادی ما دیدم که سرش نیست. طفل 4 ماه چه گناه داشت؟ هیچ گناهی نداشت. طفل معصومی بود. اینی زیارتش است نه؟ اینی زیارتش است. پرنده بهشت است امیالی. ینگی ما سرش نیست. تیکه است در کمپل تولدگی. همشیره ما تیکه است. او شکر همی رویش جور بود. روی از او سعی کردم. بیا د ما یو سپینګیری ورور تر ما مسیر ده دا ماسپښین لمانځه ته راته جمعه ته غوږو بندستي دروند غوندې و کوڼ غوندې و هغه مې غږ کړی یا نه کړی خدای خو جمعه ته ننوځي تر څو ورته راغلی د وروره برسیره کلاشینکوف یې نیولی ده یاره 10 ټزه به یې اخیستلی و د جومات په وره کې ډبرې مو پورته کړلې ده دغه څخه خاورو څخه یو کوچنی مو ولیدی چې دغه پر دغه ځای پرې سوی و دا کلمې لاندې ځړېدلې خو خوله یې وازه کول په دغه اړ کې لا ژوندی و بیا چې مو دا تلتکو دا ډبرې پورته کړلې یو عاجزه مو ولیده چې خالي سر یې پاته و پښې یې پاته وې نور اوس یې تللي وې بیا چې مو ښه ډبره پورته کړله نور کوچنیان ورته پراته وو چې دا د 3 کالو د 4 کالو وه یو ژوندی و په دغه حال کې او نور چې وه پر دغه ځایګي باندې دا نیمۍ خوا یې وه نیمۍ خوا نه وه دا بم و دا ډبرو زندېولي وه دغه چې وحشتناکه ظالمه طایفه وه چې راشوه د زنګو کوچنی نباره څه شو په زنګو کې د شپږو میاشتو چې کوچنیان یې ویشتله ښځې یې ویشتلې ما پلار چې وروته هغه تقریبا په 3-4 نفرو ګیر کړی و نو هغه په پارچو والی و نو هغه داسې په هغه وخت کې په شهادت رسولی و بیا د هغه څه چې راتېر سه سرای ته داخل سله زما یو بل ورور و هغه ول سرای ته مه راځئ ماشومان دي موږ د باندې دروځو هغه چې راولاړ سو هغه یې دلته وویشتی بله بل پر کټ پروت خپل د کوچنیانو سره د هغه شتوسان واړوله نو هغه په هغه ځای کې په شهادت ورسوی هغه کوم کشر ورور چې مې و نادرجان شهید هغه پر دغه برابر پر دغه دیوال سه ویشتی دلته په شهادت رسولی و 11 کسه تقریبا شهیدان سو او 18 کسه زخمیان د ماشومان د زنانو په شمول د ما خپل والد صاحب هم پکې شهید سو میرمن مې و پکې بزوی مې و دوه مې پکې لورګانې وې د ما خپل په دې واده کې شهیدان سو چې اول خو چې راغلم دغه پلار پروت اوس وی او دغه دم ډېر فکر خراب شو دی وجه کې نور څه ویلارم حالات خراب ټول بیخي ډېر راته یادېږي سراج ته په زړه سي بیخي زیات راته یادېږي خدای مشر ورور زمونږ دغه ټوله قصې موږ ته یادېږي موږ ډېر غمجن سو او ډېر دردمن سو چې ډېر ظلم راباندې وسه د وحشیانو له طرفه او زموږ ورور راته شهید کې دا زما د ورور قبر ده او موږ ډېر په وغمېدو پر دې خاوره 20 کلن اشغال ظلم او ستم له هر نارینه ښځینه ځوان او بوډا ماشوم او په ټوله کې له هر قشر څخه قرباني واخیسته څه دنګې ځوانۍ له سلګونو ارمانونو سره تر خاورو لاندې شوې بابا مونږ ورته وایي یعنې چې هغه تقریبا د 90 کلو یا د 90 نه بمجګو یو پکې دی شامل و یو پکې زما خپله مور وه یو پکې زمونږ خپله هدکو وه یعنې د مور طرف نه یوه هدکو وه 2 دانې مې ورندارګانې وې 3 دانې مې 4 دانې مې وریرونه و چې واړه و بیخي او 3 دانې مې ورېرې وې یعنې ټول پکې 11 او 2 دانې وړې ورېرې وې چې هغه تر یعنې د مور په هغه کې یعنې هغه سیاسر حامله وې یعنې این هغه پکې خو هغه هم شهیدانو کې یعنې حسابېږي هغه هم پکې مثلا نغښتلې ټول پکې یعنې دغه دې کور کې زمونږ دغه خلک شهادت ورسېدل زه
تقریبا یو نیم کلن وم چې بمبار شوی بیا غټ ومنې چې قصه یې راته کوي اوس مې هغه شوی چې پلار مور مې شهید شوي دي اینجا که بم انداخته بود 2 بم بوده یک دانش دینی استقامت خورده بود یک دانه دیگهش در اونجا که والده صاحب بیادرزاده همشیریم که زخمی شده بودن دینی استقامت بودن دیگه اما همشیریم که 2000 خلاص کرده بود عالم دین بود دستاربندی شده بود او همونجا در پاله ما شهید شد باز ما زخمی شده بودم دیگه خانم بیادرم بیادرزادیم دم و دم شهید شده بودن که بیخی ما خود شفاخانه باز بستر شده بودیم امی مردم میگفت که سر هر دوشان نبود اما در ذهنم هم که تصویرش میاد مرا گریان میگیره والله چې دومره یې ماشومانو بیخي مې په خپله لاس باندې راټولې کړي دي بیا هم په بوجي کې اچولي دي بیا هم ګډې وډې په هدیره کې خښې کړي دي نو دلته یوه صحنه تېره سوې ده چې بزوند به هم چېرته نه وي تېره سوې دلته چې راغلم ورغلو دې ترو زوی مو خاورو لاندې وو هغه بغارې ویل وایي ما وباسه هغه هم چې راکش کوی به مې کش کو ورونه مې مات دي بس بیا تایجان وړالو ایسته دیگه تیفلوی بود که دمی جو با مقرنباس همی بامبورتو دیوانش داگیس همیال اصابی خدا ایدست داگیس دنمی قریه وقتی این نمینا را شب گور کردگیسن از اورلاتش نمی اتوی بشوره شب دفن کردگیسن در ازمینی نمیشد هیچ امکان نبود که در ازمینی اینا را شود دیگه در جایی که شما دادیم کلان کلش ملکیسن این مردمایی که شهید شدن کلش ملکیسن من خلق حلالی لکه ذبح چې کېږي لوی لوی کوکې وي هغلته زه وایم زه به ځان نه یم پېژندلی چې چېرې باندې کېښودلو کېناستی نه شوه کوي دا زموږ کلي ته مې داسې راوکاته کمه داسې خلک ګرد ما مال کور ټول ختم دی زموږ کلی ټول ختم دی او داسې بمبار یې کاوه داسې بمبار دا زموږ د کور مخې ته هغې ویستلي وو ونې دا سوي وې په هغه سبا یې اور ته ور اچولي داسې بمبار یې راباندې کړی ټول یې څنګ ته کېنولي وو چې دام وولي حتی لا زنانه یې مسه خو دا مور هم وویستله بله تیندار هم وویستله نو خو هغې ټول ویستلو نو په دغه ځای کې دا صحنه ډېره تریخه ده خو څوک نه شي برداشت کولی اوس هم زه ډېر وخت رعایت کړم چې ما دا لاس کار پرېږدي هیلې مړې شوې او کورنیو درد ولید هغه ورځې څومره تیاره وې ما وراره دا ثناالله نومیږي له 11 صنف نه 12 صنف ته کامیاب سو 12 صنف ته لا شروع نو څرمنې کې دی غریبي وویست چاپه وه د امریکایانو په چاپه کې دلته وویست نو د موږ داسې ژوند تېر سو چې موږ نه قرار آرام ډوډۍ خوړلې نه مو آرام سبق ویلی ده د دغه مکتب دومره شهیدان وسو چې حساب یې نه کېږي که ما مردم در طول 12 سال و 13 سال که کلی واردوش در زیل زلالت و در بمباردمان بود با خصوص قریه یخچیره و کل گید معلوم است که قریه یخچیره در 12 سال دیگه کس وقتی هم بگید در روز و 3 روز همسایه ایالت همسایه خبردار نبوده محمد نه پدر من تیار زده نمیشه شد فعلا پدر ندارم ما یو درې ترونه و یو مې پلار و چاپه کې شهیدان سول د شپې بیا چې کله زه په منډه راغلم دلته په دې دروازه کې راننوتلم مالونه پراته وو د زنانه پرتې وې ماشومان پراته وو دغه ځای ته چې راغلم په دغه ساحه کې دغه ځای مې دغه تنور دا اوس خاورونه ډک شوی په دې ځای کې یو وړکی ماشوم و د 10 کالو ماشوم و نیم پاس پروت و نیم لاندې د تناره کې ځوړند همداسې پروت و یو دانه وړکی داسې وایي چې د 2 کالو به وه 3 کالو ماشوم یې نغلته په خاورو لاندې وه دغه نه د هغه کمیسه ټوټه ښکارېدله چې موږ راغلو یو وخت کې چې ښکاره وه د خلکو په جلۍ ورکه وه ماشومه وه د 2 کالو ماشومه وه تاریک تمه وه هله چې کله م د خاورې راولټولې نو تیږو لاندې دغه نه د کمیسه ټوټه ښکارېدله چې راولټولې تیږه چې ماشوم هم ترې راویستله چې کله به دلته امریکایان راغلل یقین به خدای کړی چې ماشومان تر ښځو زنانو پورې د جنت کلي نه تښتېدل حتی تر دې پورې که د سید یو 14-15 کلن هلک نه بره به هم د کلي کې نه پاتې کېدل او ټول ځان ته تښتېدل دلته تقریبا 8 پیرې چاپې راغلي دي د امریکایانو شپې د ورځې اوله چاپه چې وه ډېره سخته وه هغه ورځ باندې د بره تیلې کې کښته شوي
وایي شپې نیمه شپه وه تیارې دومره ګرځېدلې چې د په دننه کوټو کې د حیواناتو نه خوب یا په ویره کې وو نو ډېر سخت ساعت و چې هغه ورځ باندې وایي امریکایان دې پاډاکې کوچ شوي دي هغه چې هغه چې راورسېدل نور یې نه مال ته وکتلې نه یې سړي ته وکتلې نه در بدر شو بس زه زخمي شولم دغه مې زخمي ده دا غاښونه مې چې هلته پچه لګېدلې وه دلته پچه لګېدلې ده غاښونه مې پچې بس مالته پروت وم دا زموږ سره داسې ظلم وسو دا زموږ فامیل اگر سرې ختم کړي دونه تکلیف موږ ته ورسېدی کوم هغه ورځ چې پر موږ باندې راغله ډېره د پریشانۍ ورځ وه چې موږ دا مړي شهیدان هدیرې ته وړله دا علاقه ټوله ګرده وینې بهېدلې ډېر سخته ورځ قصه بسیار غم‌انگیز است گمکو یک برادری ما از پانزه انجینری فارغ شده بود تازه همون سال از کابل همون آدم همیشه شهید شد یک ما زنده برآمدم و فهمیدم جور که طرف اولی رفتم بلې درنو هیوادوالو د ازادۍ د لمر په راختو اوس د اشغالګرو او جنایتونو د لړۍ ټغر ټول شوی له کلونو وروسته په ټول هیواد کې د امن فضا خوره شوې خو روایتونه او کیسې یې لا هم دوام لري